سلامونه می واخلای ملګرو د حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ د قبیلی سړی په دی ویډیو کې تاسو لخکاری دا عمره تراغله او چې خلکو لپته لګی دلیل نو تاسو له دی ویډیو کې هم خکاری چې خلک وسره په منډو روان دي سوک وسره تصویرانو باسي سوک ویډیوز وغیرہ دا د حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ د قبیلی سړی دی د اسلام تور نډم بنه موزن چې کوم حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ چې زموږ د خوګ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و الی وسلم سره ډیر غټه وفا کړی و جی په هر تکلیف کې زموږ خوګ نبی سره کلک ولاړو او کله چې زموږ خوګ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و الی وسلم د دې دنیا نه رخصت شو نو دا غپ غم کې حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ د مدینه خار پرېخو دی جی دا ډیر غټه واقعې ده چې بیا حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ ته زموږ خوګ نبی په خوب کې هم راغله چې تا ما سره دومره غټه بی وفایو کچ تا زما غ خار هم پرېخو دی دا ډیر غټه واقعې و د مولانا طارق جمیل صاحب د خلې مورې دلی و خدا سړی چې کم دی دا د حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ د قبیلی سړی دی تاسو لپاره دی ویډیو کې ښکاری عمره تراغله چې خلکو لپته لګیدل دا نو خلک ورپسې شوی دي سوک تصویران سوک ویډیوز وغیرہ نو ګوره الله پاک څومره غټ مقام دغه خلکو لور کړی و د دې هایټ لته سو ګوري نو تاسو خپل اندازو شي چې حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ هم کې دې شي دنه وګدو یا د پرنګ هایټ کې هم رنگ خو چې کومو دا تور د هم تور رنگ دی نو دا یو خوونت ویډیو مخه لراغه ما به تاسو سره هم د ثواب پنیت شریک کم مننه جی د ویډیو کتلو والسلام.